خدا وجتا اجدا کړه چې یعقوب علیه السلام چې وفات کیدو نو بچو ته څه ویل او بچو ته په جواب کې څه ویل چې ونحن له مسلمون موږ مسلمانان یو لیکن داغه باوجود دی وی کون وهودا او نسوارا تهتدو دی د ډلې سره کار دی د ډله باز دی اسلام سره کار نشته اول ځل دا ډلې ملې خلک جوړ کی وی دار اسلام د خدمت د پاره دا بیا هغه ډله په خپل اسلام شي بیا دا ډلې خدمت کوي نور خبرې بیا په ځای پاتې شي دقه کار په دې يهوديانو کې مخکې په ابتدا کې دی به ذهن کې ارسو شي چې هوشیاره بس د پیغمبرانو تابعداري به کوي خیر دې نوم کار څنګه شي اوس خبره رااله چې وی نه نجات او خلاصې دقه په يهوديت کې دی اسلام په ځای پاتې شو يهوديت دین شو نن سبا هم دا ډلې دغه شانې دې ډلو جنډه دې څو پورې نه لګولي او د دې ډلو نوم دې په ځان نه پورې کړی او د دې ډلو لیبل دې په ځان نه لګولی نو نه دې معاف کوي که ته حق پرس نه او که ته هر څه چې شي خو نه دغه ډلې خامخا داسې یو لیبل به په ځان لګی نو هله به دې پرېږدي کنې نه دې پرېږدي وقالوا او دیوائی کونو هودا او نسوارا یعنی وقالت اليهود کونو هودا تهتدو وقالت النسوارا کونو نسوارا تهتدو یهودیان وی یهودیان شه نلار با بیامو میں او نصرانیان وی نصرانیان شه نلار با بیامو میں دا اصل که دا یو غط غلطی دا دی صوفیاو کم بازی که دا غلطی دا اغی وی چه گورا اللہ تعالی تر سیدل چه دی دا پا دی لار بانی یو مزل گواری نو مخی با تصور شیخو که فناف الشیخ بشی نو بیا دا غینا بعد با فناف اللہ کے گی اللہ تعالیٰ تا تدسی برای راس نشی رسے دے نو دا یو منزل نے دسی تیر کی ما تا یو زلی استاز دسی بی ویچی اول با دا پیر تصور کے دا خدای تصور تا تلا نشی رسے دے نو مایش که دا پیر دا تصور پا دے منز کی مرد سم نو بیا بسی چل شی وی زتا پا که نوی خبری کے وی تا بیا پا دے منز نو مای نما خبا پویے کنا وی ننا دا پویا ولو لار نا دا تلو لار دا وی پا دے بس صرف زی نما ایک خرس میں کی مخ کی شبت لگی ایسے بنا وانے تو بس سونا مو دا بزر شیخ وی دا شیخ دا پیر تصور با کہہ رسی نو بیا دا غینا بعد بتا یو زیت رسی ورسی چی بیا بتا دا اللہ تعالیٰ دا تصور قابل شی نما ایک پر ایمانس کی مرسا ما اردو دمر عمر میینا نو بیا بس کو او دا شیخ نو شیخ با می پا قیامت اخلاص کی نو دا دل تر دیر ڈلو دا طریقہ دا نا جته د الله او رسول رضا لزی نو مخکې به ډلې خبره دلته به ځان خو دلته څه پوره سولول راسولول او څه قیسه می سبی څه ډګری میګری دي دا به پکې وکړي نو هله به بیا ته راشي خو داسې برای راس نشي رسېدی وقالو او دی وایي کونو هودا او نسوارا یهودیان او نصرانیان شی تهتدو نو سمه لار به بیا مومی دا زمونږ په ذریعه دا لارې معلومیږي داسې وایي قل ورته ووایه بل داسې نه ده مونږ ستاسو په دې ډلو کې نه یو بونکو یهودیان او نصرانیان او دا ډلې ملې نه منو ملت ابراهیم حنیفه مونږ خو تابعداري کوو د دین د ابراهیم علیه السلام حنیفه چې په سمه لاره روانو وما کان من المشرکین او دې د مشرکانو نه نه وو اصل کې د حنیف ترجمه کړې ده علماو لسان العرب والوی الحنیف المسلم ده حنیف معنا ده مسلمان ده الذي يتحنف عن الاديان چې خو او شا چې کوم مذهبونه او دینونه جوړ شوی دي دا ټول نه دی راګرځېدل اے يميل الى الحق نو ده سګوري ده صرف حق ته کوي بس کني مذهبونه او دینونه او ډلې خو ټول شته دنیا ډلې دي خدا غ ټول ډلې پرې خو دي او دا غې په ځای باندې حق اختیار کړ حق لار اختیار کړ نو دائما ناشوا وقیل چا ویلی دی چه هو من اسلم فی امر اللہ فلم یلتوی فی شیئن بس اللہ تعالیٰ تیزان اس پر او دا غین علاوہ یو خواب الخوانگو جنور سزون پروانی ساتی والحنیف المستقیم دا حنیف معنا دا پس ملا رسی دروان دا مطلب نور ترجمیم زی پر زی برازی داد اللہ فی الحال کافی دا وما كان من المشركين او دين المشركان ان نقولوا دا سوائے آمنا بالله دي موي دا سوائے چه يهوديان يونو تحت دو دي موي دا سوائے چه نسوارا شئنو تحت دو نو تاسو بسوائے نمونگ بدا وائیو چه آمنا بالله مسلمانان شئنو لار ببیانو میں اصلا چه دا آقا پا مقابلہ کی تبلا ڈالا جوڑا کی
کراچی ته یو ځل زتلې مونږ زموږ یو دوست ته لته کې هغه ماته ویل چې یاره دا خلک یو کتاب وي او په کتاب کې څه دغه دي ته مونږ یو کتاب ولیکه چې مونږ هغه وایو نو ما ورته ویل چې تا خو بیا خبره خرابه کړه چې دا هغه کتاب ناروا دی نو زما کتاب به لیکم الله تعالی په خوانه چې کوم کتاب را لېږلی دا ټیک دی کنه وای ښه او زه اوس په خبره پوه شو وایي ته مونږ کتاب ولیکه مونږ به په خپل جومات کې هغه وایو نو ما بیا هغه بل هغه ولې ناروا دی چې زه تاله ولیکم ته پکې هغه وایې خو الله چې را لېږلی دا ټیک دی کنه دا دې هغه مو یو تیم وای نو دا خو تا بله ډله بازی جوړه کړه چې هغه وایي یهودیان شي نو لار به بیا مو مې ته وایي دیوبندیان شي نو لار به بیا مو هغه بل وایي چې بریلیان شي نو لار به بیا مو هغه بل وایي چې اهل حدیث شي نو لار به بیا مو هغه بل وایي چې شیعگان شي نو لار به بیا مو وایي نو تا خو خبره بیا ورانه کړه دې ارس چې وایي ته وایي چې مسلمانان شي نو لار به بیا مو دا دیوبند هم مخکې نه و دا بریلیان هم نه و دا مقلد هم نه و دا غیر مقلد هم نه و او اسلام و بعد اسلام پر ټکی باندې سفر نه ماتیږي مدا ټکی پورا دی ګندا پورا خوندور ټکی دا مطلب شو قولو دا سی وایې چې آمنا بالله مخی مان لرو په الله باندې و ما په هغه سبانه انزل الینا چې نازل شو مونږ ته و ما په ټول هغه سبانه انزل الی ابراهیم چې نازل شو بنی ابراهیم علیه السلام ته اسماعیل علیه السلام ته اسحاق علیه السلام ته یعقوب علیه السلام او اول اسبات او داغي اولاد ته و ما او ایمان لرو په ټول هغه س اوتی موسی و عیسی چې ورکړی شو موسی علیه السلام او عیسی علیه السلام ته و ما او په ټول هغه س ایمان لرو اوتی النبیون من ربهم چې ورکړی شو پیغمبرانو تر طرفه در رب د دوینا هر پیغمبر ته څه ملاو دي ټول منم ته په کیسه معنی اوس نه معنی زه ټول منم او که ته ما په دې جذبه کې راولې چې ته ما ته رسول محمد صلی الله علیه وسلم نه منم نه زبته د دې سی ویم رسول موسی علیه السلام نه منم نه نه موسی علیه السلام خوستا نه دی خو زما دی زه خود څنګه شم ملي موسی علیه السلام ستاره دی نه ابراهیم علیه السلام هم ستانه دی عیسی علیه السلام ستانه دی خو زمونږ دی ان اول الناس به ابراهیم للذین اتبعوه ابراهیم علیه السلام صحیح مرګره ونځ دی خلک سوک دی کتاب داری وهذا النبی دا پیغمبر مرګره دا وما اوتی النبیون من ربهم او طول اغسبانم ایمان دے چھے ورک ریشو پیغمبران اتا طرف در رب دبینا لا نفرق بین احد منهم فرق نکو من پا یوتن دا دی کے پا منز دا یوتن دا دی کے فرق نکو سنگا فرق نکو مانا دارا چھے دا فرق نکو چھے دا پاکی زمون دے او دا پاکی پرادے دے دا پاکی خپل لے او دا پاکی پرادے دے دا پاکی منو او دا پاکی نمنو دا تقسیم ندے دا تقسیم مون نکو او چھے سمرا انبیاری دا طول من او تاسو پکې دغه تقسیم کوئ نو اختلاف او نقصان تاسو جوړ کړی یهودیانو ته وایا عیسایانو ته وایا بیا تاسو دا ورانه جوړ کړی فرق خو پکې تاسو کوئ اختلاف خو تاسو را پیدا کړ جګړې خو تاسو جوړې کړې موږ خو ټول منو او ځکه منو چې و نحن له مسلمون موږ د الله تعالی تابعدار یو چې الله تعالی کوم پیغمبر را لېږي نه موږ یې منو او تاسو د ډلې تابعدار یو چې تاسو د ډلې نه منې د ډلې نه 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 منې موږ د الله تابعدار یو نو که الله تعالی په پښتنو کې را لېږلی نه امنو او چې په پنجابیانو کې را لېږلی وي نه امن او که موږ ته پته ولګي او معلوم شوې راته موږ یې په دې پروا نه ساتو موږ محمد صلی الله علیه وسلم په دې وجه نه منو چې هغه عرب دی نو موږ سه عرب نه یو خو د الله پیغمبر دی نو موږ یې منو که څوک عرب دی د ډېرو پیغمبرانو په باره کې دي مسلمانانو ته چاته پته چې دا څوک دی چې کومه ژبه ویله هلکه لوط علیه السلام کومه ژبه ویله چاته څه پته لګي سجبه ما په دې کې کار نه کوم چې ویل دا ما په دې کې کار دې دا ما د رب پیغمبر دې بزې من و نحن له مسلمون نو خد الله تعالی تابعدار نو چې الله وي دا ما پیغمبر دې نو زې منم که ما په دل کې دې په قام کې دې او کنه دې او که ما جبه ویو کنه ویو که ما علاقه دا او کنه دا خو زې منم او يهوديان دا څه نه کوي هغه وینا مونږ باندې چې کوم پیغمبر به بنی اسرائیل کې دې دا منو چې مونږ نه دې حالکه عیسی علیه السلام خود بنی اسرائیل پیغمبر وغه مونږ نه مونږ ځکه چې هغه ورته سمې خبرې کولې نو دې اصل کې د خواهشاتو تابعداري کوي ولا ان اتبعت اهواءهم دا په خواهشاتو پسې ورپسې دي دا سره دین نه دی دغه ته دین نه و فان امنوا بمثل ما امنتم به فقد اهتدوا فان امنوا کچرته دې خلکو ایمان راوړو بمثل ما امنتم به هغه څه ایمان چې څنګه تاسو ایمان راوړلې په قران باندې په الله باندې نو فقد اهتدوا نو لار به بیا مومي صح واضح معنا بے غبار معنا خدا سدا چه فان امنو کشرت دے یہودیانم ایمان راوڑو بمثل ما امنتم به داس ایمان چ سنگ تاس ایمان راوڑے دے پا اللہ ددی نہ خطر جمع پک بل نشتا یعنی کہ تاسو اللہ پاک سنگ منے چ داس دی اومنو نو بس دے لار بیا مومی سنگ من خو اللہ رب منو خالق منو بادشاہ منو اس چا کم پیغمبر راولے گا مونگا غمنو
مونږ موسی علیہ السلام هم منو، عیسی علیہ السلام منو، یعقوب علیہ السلام منو، ابراهیم علیہ السلام هم منو. نو دا خو په حقیقت کې د پیغمبرانو د ایمان نه مخکې په رب باندې د ایمان خبره ده، چې آیا تاسو رب رب منئ که نه منئ. نو که رب دی داسې ومنه څنګه چې تاسو منلی دی، نو د هغه هر پیغمبر بیا منئ، نو بیا سمه لار ده، نو بیا به دا محمد صلی الله علیه وسلم منی او دا نور به منی، فقد اهتدوا، نو لار به بیا مومي. که دې یهودیانو که دې عیسایانو په الله باندې داسې ایمان راوړو څنګه چې په تاسو لرئ، چې زموږ خو په رب باندې ایمان دی او هغه بادشاه دی او د هغه اختیار دی، چې کوم وخت کې څوک پیغمبر کوي نو موږ بندگان یو موږ به منو، نو بیا پکې سوال نه پیدا کی. او که نه دی پر دا خبره په دې کې نه ده، تا چې تا ته ما مخکې ووی چې د خبرې هغه مرکزي خبرې لبځې، هغه اصولو لبځې، په دې فروعو کې به ډېر راښته کېږي. دلته قرآن هم مونږ ته دا خبره وکړه چې خبره دې اصولو ته راټینګ کړه، دا یهودی راټینګ کړه، ورته وایي خدای منې که نه منې، الله منې که نه منې. ځکه خو وروسته بیا په تصریح ورته وایي چې قل اتحاجوننا فی الله، وایي دا محمد صلی الله علیه وسلم خو الله تعالی را پیغمبر کړی دی، نو ته پکې زما سره سله بحث کې، وهو ربنا وربکم، اخو الله پاک پیغمبر کو، نو هغه په باره کې ته څنګه ما سره اختلاف کې، د هغه په اختیاراتو کې ته څنګه زما سره خبرې کې، ته خدای منې که نه منې، الله منې که نه منې. نو که ته الله منې نو بس بیا خو لار خفا ده، چې الله تعالی کوم څوک پیغمبر کړی وي دا به منې، نو محمد صلی الله علیه وسلم پیغمبر کو دا هم منه او چا نور پیغمبر کړی هغه هم منه، نو بیا خو د اختلاف خبره ختمه ده. خو که ته وایې چې زه پکې کوي کو کوي او چل ول پکې کوي، نو دې معنا داره چې دا نورې خبرې هسې فضول دي، دې معنا داره چې تا په الله باندې ایمان نشته. نو ځکه ورته وایي فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به، که دې الله ومنه څنګه چې تاسو منلی دی، نو فقد اهتدوا، بیا خو لار سمه ده، بیا خو سپینه رڼا ورځ ده. او وإن تولوا فإنما هم في شقاق، او که مخې واړو نو دا بیا څه زدیان زدیان، نو دا واضحه خبره. البته په دې کې یو اشکال راغلی دی، هغه اشکال دا دی چې دلته کې مثل لفظ راغلی دی، فإن آمنوا که دی ایمان راوړو، بمثل ما په مثل د هغه څه، آمنتم به چې تاسو په ایمان راوړی دی، نو موږ خو په الله ایمان راوړی دی، نو که دی د الله تعالی په مثل باندې ایمان راوړو، نو د الله تعالی مثل شته نه، نو دې ځنه یو اشکال پیدا شو. نو ځکه خلکو دا وی چې یو معنا دلته بې غباره خدا ده، چې دا بمثل ما، دا ما آمنتم که دا لفظ د ما نه دی، دا ما مصدریه دی. نو فإن آمنوا بمثل ایمانکم به، بس واضحه خبره، زائد لفظ پکې نشته، څه شپې ته لګولو ته پکې حاجت نشته. خو فإن آمنوا بمثل ما، فإن آمنوا بمثل ایمانکم، نو دا غوی ستاسو ایمان او دا غی ایمان خو بده یو بل مثلی کنه، ایته ویلی شي چې د ایمان د ده پشان دی، مړه وی د پلان کې پشان ایمان دی، د پلان کې پشان ایمان پکې نه، وای که نه وای، زمونږ ایمان د صحابو به ایمان پشان دی، د پیغمبر د ایمان پشان دی، دسې وای. نو دا ما لفظ چې دی، دا ما مصدریه کا، ما مصدریه جمله په تعویل د مصدر ګرځي، نو وای فإن آمنوا بمثل ما آمنتم، او دا مثل ورته مضاف هم دی کنه، او مضاف الیه خو مفردی کنه، پته ولګی دلته دا ما آمنتم خو جمله ده، نو لازمان بته دا ما مصدریه کې، نو دسې به وای چې فإن آمنوا بمثل ایمانکم، نو که دی ایمان راوړو څنګه چې تاسو ایمان راوړی، نو په دې کې خو څه اشکال نشته، بظاهر خو دا آیت ډېر ګران ښکاري، خو چې غور کوي نو دا دومره آسان دی. اوله خبره دا چې ما آمنتم به کې هی ضمیر الله ته راځي، چې دا الله یې ومنو څنګه چې تاسو منلی، او بل دا چې د مثل ما کې دا ما مصدریه کړه. نو دا دوه ترجمې بس دا ایز دکړه، دې دې نه زیاته خبره راوړو حاجت نشته. څوک وایي نه دا مثل ټکی پکې زائد دی، حاج نو مثل ته پکې زائد ته پکې حاجت نشته. اگر چې ګورې مثل لفظ زائد راځي، لکه لیس کمثله شیء، لیس کمثله شیء، هلته مثل د لفظ زائد راځي، د دې زائد بیا ځان له مطالبي ځان له مقداس نه، چې بالکل زیاتی دی تیته لري کوا، د دې څه حکمتونه یې پکې، پرې کلماتو کې څه مطلب وي، پرې الفاظو کې څه مطلب وي، دا الفاظ ډېرول غواړي، پرې کلماتو کې پرې حروفو کې څه مقاصد دي، هغه ټولې خبرې مونږ ته نه معلومي. دا فإن آمنوا، پس که چېرته دې خلکو ایمان راوړو،
بمثل ما آمنتم به داس ایمان چسن ایمان را وڑے رے تاسو پا اللہ نفقد احتدون الارب بیا ممی وان تولو کدی مخوالو فإنما هم فی شقاق دا بیا پا زد کری دا زدیان دی او زدی سڑے تا نشے پویا والی زدی سڑے نا پویا زدی بات سنگ پویا کی زدی سڑے خود نمنلو دا پارا بانے لٹھئی بانے خودی رشید تب آغا سڑے پویا چسوک دا منلو دا پارا دلیل لٹھئی چ د منلو د پاره د دلیل په تلاش کې نو ته بوله دلیل ورکې نو به خو چې کم سړی د نه منلو د پاره باندې لټای نو ته به داغه سو باندې ختمې یو سړی به بل سړی ته وی چې بیل چې راکا دروازه په جوړه بوله راو ته وی چې چل وی بیل چې راکا لګې په کار دا یاره به ما په ماسته ته هم نه کړی دی په بیل چې ا سړی ته وی په بیل چې کې ماسته ته هم نه کړی ناغه وته یار عجیب سړی نه به بلچی کښو مسته تم نه کوي ناغه به په خبره پويږي خو مطلب د باندې نه د باندې مې ته وکړو کو زور کې نوراشه په زور نه واله مې چې څوک چاله سن نه ورکی نه په بلچی کې مسته تم نه کوي ته به څنګه پړ کې دا باندې باندې نو باندې خو نه ختميږي خان نو دا زديان دي د زديانو باندې دا پتن درمه لګو فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به کچرته دي يهوديان هم ایمان راوړو اغه سی ایمان چې څنګه تاسو ایمان راوړی دی په الله نو فقد هتدونو دی بیا سملار بیا مومید سړی ځامن بشي سیده بلار بیا پیغمبر تابعداری به وکي بس پینه رڼا ورځ ده و ان تولو او کجر تدی مخ واړی د دې خبرې نه نو چې الله نه مني نو ته څنګه پوې په الله ایمان نه لري نو ته څنګه پوې نو دا فانما هم فی شقاق نو دا بیا په ضد کې دی شقاق شقاق ضد ته وایي شق شولو ته وایي چې ته شی جوړی او دی ماتی ته روغی او دی ورانې نو فسیکفیکهم الله نو د زدیانو نه خو بیا هر څه بعید نه دي نو زدیان خو بیا هر څه کوي زدي سړی خو په بیا خو هر څه په ضد کې چې راشي خو بیا هر څه کوي نو بیا یو بلې خبرې ته خبره لاړه هغه دا ده چې زدي دی دومره غټ زدي دی چې د الله تعالی سره هم ضد کوي د پیغمبرانو سره هم ضد کوي نو بیا خو ډېره ګرانه خبره دی خو بستا خلاف ډېر سازشونه کوي نو فسیکفیکهم الله یقینا پورا بشی ستا د پارا د دې د طرف نه الله پاک فسیکفیک پورا بشی ستا د پارا هم د دې په مقابله کې الله بس ته الله ته ځان وسپارا لا اله الا هو فاتخذه وکیلا الله تعالی ته وایا الله تعالی به زما کار ساتي انت ولی فی الدنیا والآخرة مولا ته مې کار سازي بس خو ستا بنده ما او دا چې څه دشمنان مې دي د ستا د بندګۍ د وجې نه زما دشمني کوي نو مولا ته مې ته بچ کې نو الله وایي زه به ته بچ کوم فسیکفیکهم الله یقینا پوره بشي ستا د پاره د دې په مقابله کې د دې د سازشونو نه الله پاک بس الله تعالی دله پوره دی بس هغه به دې ساتي نو نبی علیہ السلام ته خو دا ویلي بل ځای کې مو ته دا ویلي والله یعصمک من الناس الله به دې ساتي البته مونږ او تاسو د پاره دا نشته نه مونږ به دعا غواړو چې الله تعالی مونږ ته حفاظت وکړي نو ته به دعا غواړې ځکه ما او تا د پاره دا یقیني نه ده چې خامخا به مې ته ساتي هغه د پاره نبی علیه السلام د پاره یقیني و وهو السميع العليم الله تعالی اورېدونکی دی او پوه دی مولانا ابوالکلام آزاد لیکلی دي چې په د ترکی په استنبول کې په عجایبګر کې چې کوم قرآن مجید پروت دی چې په هغې کې به حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه تلاوت کاوه نو هغه کې دا قران مجید هم په دې ځای غوړېدلی دا اوس چې موږ تاسو مخې ته کوم څه غوړېدلی دی او دا فسیکفیکهم الله آیت پکې دی نو هغه چې کوم سره ولا گزار کړي او هغه باندې چې یینه دنګلې او نو فسیکفیکهم الله په دې لفظ باندې هغه یینه اوس هم پراته ده وایي هغه قران مجید هلته نسخه پراته ده او دې ځای باندې هغه حضرت عثمان رضی الله عنه د سره هغه یینه پراته ده وایي او په دې ځای غوړېدلی پروت دی دا د مولانا ابوالکلام آزاد خبره ده دا یو کتاب دی ورکوټه کتاب دی انسانیت موت کې دروازه پر هغه کې دا خبره لیکلې فسیکفیکهم الله یقینا پورا بشی ستا د پاره د دې په مقابله کې د دینه الله تکلیف برته نشي رسولی یعنی وجلې به دې نشي دا مطلب دی نور پروپیګنډې خو به کولې وهو السميع العليم الله تعالی اورېدونکی هم دی او پوه دی صبغة الله دا یو بله خبره ده دا اوس د دې خلاف خبرې شروع شو دې عیسایانو یو بل شوشه غوندې داسې فضول لګیا دي دا هغه مغز پریښی دی اوس یې به پوټکو موټکو پورې لګیا دي د دې یو طریقه ده بپتسمه بپتسم دغه چې کوي چرچ په دې برطانیې کې چې ګرځي په دې بازارونو کې په دې انګلینډ کې ګرځي نو بعد چرچونو باندې بپتسم لیکلي نو هغې کې داسې چلي چې هغه دا رنګول پکې هلته چې ورشي که نه ماشوم پیدا شي نو هلته ویشي نو څه اوبه مو به پې چړکاو کړي
نو يرنگ مولا ورک ودا و صحیح سایش دارن ورک ول اوسه پوری داغي په مذهب کې مندغه یوسو کارو نه پاتې نو دا وسم کوي په یوګه په خبره باندې دا بوش چې کوم ده د نیکه په چین کې سفیر او الته داغي او ماشومه پیدا شوه او بیا په ټول چین کې دا سه یو بپتسما چرچ نو چې پاغه کې ورغلی و او دی لایغه رنگینی وبو هغه د عیسایت هغه وبو ول ورکړی و نو دغه نیکه چې ډېر سرګردانه ګرځیده په چین کې یو ځای تپوس او بل ځای تپوس اخر هغه ځای پیدا کړ الته غلور ویوړه او الته پیغه وبو چون کا کړی دا دومره مذهبي خلک دی وره دا تا ته دلته وی مذهب پرې ده او د مذهب او د سیاست په منځ کې څه تعلق نشته د مذهب او د حکومت په منځ کې څه تعلق نشته او په خپل دا دومره مذهبيان دي ځکه دا هغه مذهب څه دی خو د اتوار په ورځ باندې چرچ ده او کریسمس ډے مناوه و پوهیږي په خبره باندې او دا مختلف قسمه ګوډ فرایډے یو بل ورځ ده پکې ګوډ فرایډے چې عیسی علیه الصلوۃ والسلام چرته بیا وي د جمعې په ورځ راښکار شوی دی پوهیږي په خبره باندې او دا کریسمس دی دا اتوار ورځ او د چرچ دغه سی اوسو سی زونه دی ولته ورشه اوسو ګونی مونی وکي اوسو امین په اخر کې وي او راځي مذهبي صبغة الله الله تعالی وي دغه رنگ دی دغه کومه د پاسه په بل رنگ واچي بیا به ته لاړ شي رنگ اصل کې دغه رنگ نه دی رنگ د الله تعالی رنگ په ځان باندې راوله چې دا ایمان دی دا عقیده ده دا مسلمانی ده دا اصل رنگ دی دغه رنگ ته رنگ نه وای دا په بازار کې په پونې لس روپو ډېر شی رنگ خرڅیږي بل رنگ به ور واړي دی کې څه شی دی دا رنگ خو که تا په شا د پاسه ور واچوو نو هغه به دننه دماغ یو شانتې او تا به په رنگ ور اچولی نو بیا نو په رنگ باندې د چا عقیده بدلیږي ته چې په چا چڼکا وکړي نو عقیده بدل شي اخلاق بدل شي کردار بدل شي خوی بدل شي نظریه بدل شي فکر بدل شي څه چل شي نو دا رنگ خو سره رنگ دا خو اساس د وړو لوبې ښکاري چې اوبه په وروشي نه وای دا عیسائی شي نه نه عقیده برابره کا چې دماغ نه برابر نظریه نه برابر عقیده نه برابر ایمان نه اخلاق نه فکر نه کردار نه نو دا څنګه رنگ صبغة الله دا سوای چې موږ ځان رنگ کړی دی پر رنگ د الله تاسو د کورکمان پر رنگ باندې رنگ یو موږ در الله تعالی پر رنگ باندې ځان رنگ دا یا اسبغو صبغة الله ځان رنگ کې پر رنگ د الله ومن احسن من الله صبغة نو سوق دی خدای الله تعالی نه رنگ په لحاظ یعنی د الله تعالی رنگ خو نشته رنگ خو د مادیاتو د پاره خو مطلب دا نه چې الله تعالی چې انسانانو لکه رنگ ورکړی دی نو د دې نه ښه رنگ بل نشته د دې عقیدې نه ښه عقیده بل نشته د دې اخلاقو نه ښه اخلاق نور نشته د دې عمل نه ښه عمل نور نشته نو دا یو رنگ شو کنه د انسان د عمل د هغه رنگ د انسان کردار د انسان عقیده د انسان نظریه دا د رنگ دی نو په دې ټولو رنگونو کې د بهترین عقیده او بهترین اخلاق او بهترین کردار او بهترین عمل هغه دی چې الله تعالی ورکړی او یو خبره به پکې زمنن بلم په ذهن کې کینې هغه دا ده چې د هر چا د پاره څه شی نو ته به د هغې متبادل ځان له هغه شی را پیدا کړې مطلب یې دا دی چې عیسایانو ځان له رنګ پیدا کړی دی نو اوس به ته هم داسې څه اوبه را پیدا کړې چې لکه موږ به په مسلمانانو دان ولو که ډمامې وایي نو ته به هم ځان له ډمامه را پیدا کړې که ګډېږي نو ته به هم ځان له ګډېدو واده را پیدا کړې نه نه دا خو به ځان له طریقه شته په طریقه ځان دی دا معنا نه ده چې هغه څه کوي ته به هغه کوې د هغه تله جدا ده د هغه معیار جدا دی ستا معیار جدا دی داسې نه چې هغه ځان له رنګ پیدا کړه نو ته ځان له بل شان رنګ را پیدا کړه ته ویې لکه زما شین رنګ خوښ دی نو زه به ځان باندې شین رنګ اخلم ستا دا سور رنګ دی زما دا شین رنګ دی نه نه بل رنګ ته حاجت نشته بد دا اسلام پوره رنګ دی صبغة الله ځان رنګ کې په رنګ د الله یا داسې ووایه چې موږ ځان رنګ کړی دی په رنګ د الله موږ دغه رنګونو ته حاجت نشته ومن احسن من الله صبغة نو څوک دی خدای الله تعالی نه د رنګ په لحاظ سره چې الله ولا کوم رنګ ورکړی ونحن له عابدون یعنی هغه د ایمان هغه رنګ یادوي ونحن له عابدون او موږ د الله تعالی عبادت کوونکي یو بندګي کوونکي یو نو موږ د الله بندګانو چې هغه تسوی نه به کوو دا رنګ دی کنه مثلا په یو ځای کې یهودیم دی په یو ځای کې عیسایم دی په بل ځای کې او په دغه ځای کې مسلمان هم ناست دی نو دا اوس رنګ دی چې ډوډۍ ټیم راغی نو مسلمان به سخوري او عیسائی به سخوري یهودی به سخوري چې بیا د مانځو ټیم شو مسلمان به سکی یهودی به سکی عیسائی به سکی نو دا د ژوند رنگ شو کنه په خوراک کې رده پته لګي په خبرو کې رده پته لګي په ناشته پاسته کې رده پته لګي د یو خبرې متعلق رائے جوړېدل د پاره وخت کې رده پته لګي چې دې سکی بیا چې د مانځو ټیم راغی نو هغه به ناشي او دې به پاشي مانځلې به چې روژه راغله نو هغه به خوراکونه کې دې به وي زما خو روژه دا رنگ دی دا عقیده
اگر خلق با دروغ ہوئی دے با دروغ نہ ہوئی اگر با پدے الزام لگی دے با الزام نہ لگی اگر غلط خبر کی دے با داغی با بدل کی غلط خبر نہ کی نو دا رد رنگ شو دا غزان رنگ دے رد زان دا عمل دا کردار دا رویہ دا خوخ نا خوخ دا طول رنگونه دا رنگ سبغت اللہ دا مطلب شو قل ورتو آیا اتحاجوننا فی اللہ ولتاسو جگڑی کبیز مسرد اللہ پبارکی امدار اللہ تعالیٰ ببارک جگڑا شو کنا چھے مخی نے وطوی چھے اللہ منی کنا منی کہ اللہ پاک منی نو دا اللہ تعالیٰ ار پیغمبر بمنی او کنا تا اللہ تعالیٰ نمنی نو بیا خدا اگر پیغمبر نمنی نو دا اگر پیغمبر نمنل بیا دم رغٹ گناہ ندا لکہ اللہ منل چھے سم رغٹ گناہ دا اصل گناہ خدا اللہ تعالیٰ نمنل دی سو کہ اللہ تعالیٰ نمنی نو پیغمبر بیسو منی نو بنیادی خبر بیا داشوا چې دا الله تعالی په باره کې زما سره خبره مکه واخو زما امرب دی استا امرب دی پاغه زما خبرم نه چلیږي استا پم نه چلیږي زم بندې هم تم بندې رب زما هم دی رب استا هم دی ها کته وې زما رب نه دی نو ته په سپا وای زما رب نه دی ته وای نو چې ته دا منې چې الله مې رب دی نو بیا دا څنګه نه منې چې الله تعالی څوک پیغمبر کړی دی هغه نه منې دا خو بې ټوکه خبره ده قل ورته وایا اتحاجوننا فی الله ولی تاسو بحث کوئ زموږ سره حجت بازی دلیل بازی جگڑا موماری مناظرہ مباحثہ یہ تا محاجات وی تا حجت وی وغا حجت وی تا دلیل وی وغا دلیل وی دا باس دے روان قل اتحاجوننا فی اللہ ورتوائے ولی تاسو زمان سر باس کوی دا اللہ تعالیٰ پا اختیاراتو کی دا اللہ تعالیٰ پا بارکی وہو ربنا و ربکم و دا اللہ تعالیٰ دا منگا ربم دے استاس و ربم دے خالق دے مالک دے حاکم دے دلتا حاکم دے اختیار دا آگا دے کن ولنا اعمالنا زمون د پاره زمون عملونه دی ولکم ما مالکم تاسو د پاره تاسو عملونه دی تاسو عمل تاسو د پاره دی یعنی تاسو د غزمه دار یم د خپل عملونه ذمہ وار و نحن له مخلصون و مخ الله تعالی در خالص کې اون کی خپل عبادت مو خو به کی کو کې نه کو مو خو به خپل خو نه کو مو خو صرف او صرف د رب بندگی کو چې رب وې دا زما پیغمبر دی مونږه منو چې هغه وې دا حرام دی مونږه دا حرام چې وې دا فرض دی مونږه دا فرض بس نو پکې خپل خبرې نه کوي او تاسو پکې خپل چټي مړه کوي خپل خبرې پکې هم کوي ام تقولون نو دی بیا ما زړه خبره کولا په دې يهوديانو کې هم دا چللې او په دې قادیانانو کې هم دا چللې چې شل زل به ته یو خبره وکړي پړ به کې لا جواب به کې په شلم زل یې وشتم زل چې بیا خبر کې اقا زړه خبره بیا تا چې کوم خبره وته یو شل زل تو یې کړی او بل ور به دې اقا اعتراض بیا کوي دا به حیا دي سڑی کی چھایا نہیں کنا دا مچھے بے بے حیائی کنا نو تبے شڑے ودے برا جی نو دا سے دا قادیانیان شو پدی کم دا خوی دے او دا کمیونسٹو کم دا خوی دے پدی تی روسی کل رسٹو کی دا خوی ندی او بیا خاص کر پدی یہودیانو کی او دا دی یہودیانو پر شاگردانو کی دا خوی دے چی تو تا کم خبر یا وزل تویک را تو چی بحث کیا نو اگر بحث بکی کنا نو سا خبری با پکی تویشی دا با اومن علا کدا دی اومن علا او دامی اومن علا سباب بلور بطب بلا خبر شروع کی یا به دی بله خبره شروع کی دی به بیا هغه زړه خبره راوالي و چې نه هغه خبره الکه دا خو توی شوی وه نه نه په دې کې دا خبره داسې وه او دا په کې داسې اوس دا خبره وسو سو ځله دوی سره توی شوه هغه بیا لګیا دي انا ابراهیم علیه السلام یهودی وو یعقوب علیه السلام یهودی وو عیسائی وو یو عیسائی وو بل وو یهودی وو نو دا خو د هغه د بچو دا خو تا واورېده چې یعقوب علیه السلام خپلو بچو ته د مسلمانۍ خبره کړه یعقوب علیه السلام خو زامن هم مسلمانان خو بچي هم مسلمانان یوسف علیہ السلام نے مسلمانی خبر کڑی وا موسی علیہ السلام نے مسلمانی خبر کڑی وا قوم تا یوسف علیہ السلام خودر مخ کیو کہ موسی علیہ السلام ہم خلق در مسلمانی خبر کڑی وا نا فرعون چ ویلیو کہ لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل و انا من المسلمین ز مسلمان مردا مسلمانی دے چانیش دے کڑی وا خدا مسلمانی دے موسی علیہ السلام نے تربیت نیش دے کڑی وا اسی وچ و انا من المسلمین نو ہا خود مسلمانی خبر کی آمنت به بنو اسرائیل چې بنو اسرائیل کوم پیغمبر منل لري راغی څه شوی دي مسلمانان شوی دي نو انا من المسلمین زم مسلمان نو فرعون ته دا پته او تا ته پته نه لګي فرعون دا منل نه هغه ته پته و چې د مسلمانې دعوت دی او ته نه منې او بیا ما خبره کوي ام تقولون دا ام تقولون اتقولون ولتا سوای چې ان ابراهیم او اسماعیل او اسحاق او یعقوب او الاسباط ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام یعقوب علیہ السلام ورثباتا او دا اولاد او نسی کانو یہودن او نصارا دا یہودیان او یا نصرانیان تاسو دا سوای سو کو یہودیان او سو کو نصرانیان قل ورتو یا انتم اعلم ام الله ولتاسو خپویږي ک الله خپویږي نو الله تعالی خو وینو نو ته دا الله تعالی نه خپوی
نبي هذا سوى رخ خلق ما مخير ده خلق دسبرجي بيجني شد هذا دسبرج ده شد هذا وجد الله نمزح خبويه كمان شد دسبرجي اللي خلقه ده لقى خكارش أنتم أعلموا ولتاس خبويه أم الله أو كالله باخ خبويه إن الله خوي دانه ومن أظلم وسوق ده غد ظالم ممن دا غشانا كتم شهادة عنده من الله چه پتكي أو غوائي چه رد سرعي ده الله تعالى ده طرفنا ده الله تعالى ده طرفنا ده سرعي أو غوائي ده پتك ده غد ظالم ده أو وقت ده ويلو چه ومن أظلم ممن منع مساجد الله غد ظالم سوق ده جمعتون نه خلق مني كي نو كم يوبا كي غد ظالم شاقه كده ويدوال غد ظالمان ده هوايا چه پا غواهي پتاونو كي ده طولو نه غد ظالم سوق ده چه ده الله تعالى غوائي پتاي په منع کوونکي کې د خیر نه چې د خیر نه څوک منع کول کوي په هغې کې د ټولو نه غټ ظالم هغه دی چې د جومات نه خلک منع کوي نو دا په هر میدان کې ځان له ظالمان دی نو په هغه میدان کې هغه غټ ظالم دی او په دې میدان کې دی غټ ظالم ومن اظلمو څوک دی غټ ظالم ممن د هغه چانا کتم شهادت عنده چې پټ کې یو ګواهي چې د سره ده من الله د الله تعالی له طرف نه سره ګواهي ده دی په دې ښه پوه دی چې یعقوب علیه السلام او اسحاق علیه السلام او د هغه بچي او ابراهیم علیه السلام دا یهودیت او نصرانیت دی د سره دا ټکې نه دی اورېدلي دا ټکې دی اورېدلي نه دي دغه ټکې خو وروسته را پیدا شو وما الله بغافل او ندي الله پاک بے خبر عما تعملون او سنه جتا سکوي تلك امه قد خلت دغه یو ډله وچ تیر شو لها ما كسبت ولكم ما كسبتم دي تبا قسم لا ویږي دي کټلی او تاسو تبا قسم لا ویږي تاسو یې ګټه ولا تسالون عما كانوا يعملون او تاسو نه به تاسو نه کیږي دا امرن مبارک دي سکول تانه استاد عمل تپوس کی اس تلک امه قد خلت دا یو ډله وچ تیر شو عيسى عليه السلام خو حاجی هغه خو به بیا راځي آی باندې خو زموږ عقیده ده او په دې کې د عیسی علیه الصلاة والسلام او د انبیاءو تذکره راغله نو ټول انبیاء تیر شو نه نه د خلت معنی دا ده چې د هغې زمانه تیره شوه هغې چې کومه زمانه کې کوم پیغمبرانو کوم قام ته پیغمبرانو بس هغه زمانه اوس لاړه او دا بل دور راغی په دې کې د محمد صلی الله علیه وسلم نبوت به د قیامت پوري نو اوس عیسی علیه السلام بیا راکوز شي نو هغه به د هغه پخواني خپل نبوت خبره نه کوي هغه به حیثیت امتي د پیغمبر خبره کوي پاغه باندې د پیغمبر باندې زموږ ایمان دی چې پیغمبر دی خو د الله راغلی نه دی زموږ ایمان پرې دی کنه خو چې بیا دوباره راشي نو بیا به په کوم حیثیت راشي د نبي پیغمبر په حیثیت باندې راشي هغه به د محمد صلی الله علیه وسلم د یو امتي په حیثیت راشي او د هغې په باره کې به څه لږ ډېره خبره بیا وشي ولا تسالون عما كانوا يعملون تاسو نه به تپوس نه کیږي دا هغه څه عملونه چې دی کول سیقول السفهاء من الناس ما والله من قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء الى صراط مستقيم دا چې کله رسول الله صلى الله عليه وسلم مدینه منورې ته راغی نو بیت المقدس ته مونږ کو ځینې روایاتو کې نه میاشت راځي ځینې کې لس راځي ځینې کې شپاړس راځي ځینې کې ولس راځي ځینې کې ردین اخوا دي خوان پکې ده دمر مدر رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت المقدس کی منزکو بيت المقدس طرف ته منز د دینه مخکی به قبله کما یو وا دا ځان لا ډیره اختلافی مسله ده چې نبی علیہ السلام مکه معظمه کې اون کم طرف ته به مخکاو زینو حضرات خدا ویل دي چې په دې مکه معظمه کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم دې بیت المقدس ته مخکاو زینو دا ویل دي چې نه مکه معظمه کې خو بیت الله کعبه وا چا چې دا ویلی دي چې نبی علیہ السلام په مکه معظمه کې چې وو او مونږ به کوو نو بیت المقدس ته مخ کوو نو دا غي دلیل دا ویلی دی چې الته خو د مکې مشرکانو نو د دغه مشرکانو سره مخالفت مقصود وو نو چې مخالفت مقصود نو هلته رفته مخ والله تعالی اعلم ظاهر خدا شي ښکاري چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په کعبه کې مونږ کړی دی نو د کعبه ته کړی او بیت المقدس طرف ته مخ نه دی کړی بعد حضرات دا ویلی دی جنہ پا دے کعبہ کے بے کاؤ خب مخ بے دی طرف تکاؤ دے شمال طرف تک لیکن دا خبر دا سی یقینی ندا یقینی خبر دا سی اخکاری غالبا گمان چے سڑے وئی نو اگر دا سی اخکاری چے مکہ معظمہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعبے تمک او دا وجہ دا راجح دا سنگ چی مدینہ منورہ کی دا یہودیانو دا تالیف قلب دا پارا دا یہودیانو دا زڑ دا منل د پاره د دې سره رامایل شي بیت المقدس ته مخ کړی لري نو دغه شان دا دلیل الته وایا کنه چې الته د مکې د خلکو د تالیف قلب د پاره د کعبې ته مخ کړی لري او اصل کعبه و هم دغه بیت الم دغه اصل قبله و هم دغه کعبه د ابراهیم علیه السلام کعبه خدا
بلکہ دا بنی اسرائیل دا بازی پیغمبرانو دا بنی اسرائیل کعبہ ہم دا پیغمبرانو سوا اغم دا کعبہ ہم بیا چھ مدینہ منورین نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تا حجرتو کنو آل تا خسوال نا پیدا کی دا زکر چھ مدینہ منور دلتا پا منس کی دا او کعبہ چھ دا اغا دیکھوا جنوب طرف تا دا دا مدینہ منورین مکہ بلکل جنوب طرف تا دا او دا دی مدینہ منورین بیا فلسطین بلکل شمال طرف تا دا نو دا مدینہ منورہ دا علاقے پر ایمینس کی نو دلتا خوکارا خبر دا چھ یا با دیکھوا مخی او یا با دیکھوا مخی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلتا بیت المقدس تمخ کو ظاہرہ خبر دا جدا بیت المقدس تمخ کو ول دا اللہ تعالیٰ پا حکم خدا پا دی قرآن کی دا آیت نشتا دی وجنہ مولانا مودودی رحمہ اللہ دا اگر ڈاکٹر عبدالودود دا فضل الرحمن دی پا مقابلہ کیا لتا بلیو فضل الرحمنو اگر سنتو نمنکرو پا خوانے زمانے خبر دا نو اغابا او ڈاکٹر عبدالودود دا دی خلکو دی با مناظرہ و بحث کو نو اغا بحث کیا اغا داوی چی قرآن مجید کی دا سی آیتون دی چی دا غی بغیر دا غی نا دا ثابتی گی چی سوکو سنت نمانی نو دے قرآنم نمانی نو آگی کی اتا آیتون مولانا پیش کلی نو یو آیت پا کدا لی چی دا سی حکم مراتا تا وسوخی اللہ تعالی وی چی اگر تا تا چی ماویلی چی دے بیت المقدس تمخ کی ویدار تا ماویلیو نو دا سی آیت ممولا پر قرآن کی سوک را پیدا کی چی پا غی کی دا ویلی چی اے پیغمبر دے بیت المقدس تمخ کا دا سی آیت خبر قرآن مجید کی نشتا او اللہ تعالی ویلی دا تا ماویلی دی نو دے معنی دا دا چی پیغمبر علیہ السلام سنتم دا اللہ تعالی دا طرف نصدہ وحیدہ اگر خبر پر سنت کی بوجود دا نو دا سنت مطابق نبی علیہ السلام پر خپل وینا بانی چاہتا مخکو اللہ تعالی پر حکم بانی خو پر ظاہر کی دا قرآن آیت پر کنو دا پیغمبر علیہ السلام حکم چی دی بیت المقدس تا مخکوے دا دی دا پارا چی دا یہودیان چی دی نو دی با کم از کم دمرا خو بیڑا نرف شی کسی سڑی توب پا کی چی را دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم خوزا مونگا قبلی تا مخکی نو راش را دا خیال ساتا لیکن اگی خود دیر دو پرواہو نا ساتل نو بیا یو وقت دا سراغ ہے چی اللہ تعالی دا قبلی دا حکم راوستو بدل شد او دا غی بنیادی وجہ دو دی یو وجہ خو اللہ تعالی دا ویلی دا چی پا خواہ پا زمانہ کی ما دا دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا بارک دا پیشنگوی خلکو تکڑی دا چی دا قبلہ با بیت المقدس نی قبلہ بیسی کعبہ با نو کہ دا کعبی تا دے مخنگی دا خو بیتی راجی پخوانا خو دا خبرہ راغلی دا تیرو انبیاء و پا کتابونو کی دا دی چی دا دے آخری پیغمبر کعبہ بس اصلی او آخری دا دے قبلہ با کم ایوی اما کعبہ دوے مدارا چی قد نرا تقلب وجہ کفی السمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با بار بار برکت اللہ سے چی کل با وحی راجی جبریل علیہ السلام با کل راجی و ماتا با وی چی دے کعبی تا مخکا نو دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو دا پیغمبر علیہ السلام خوخوا نو دا اللہ تعالیٰ دا خپل پیغمبر اگا خوخم خوخا دا دا نبی علیہ السلام پا بارک خدا اللہ تعالیٰ قدر دے پا اللہ تعالیٰ قدر کئی نو جو دا قدر کئی نو دا خوخم قدر کئی نو دا دا پیغمبر علیہ السلام خوخا ذکر دا نکہ قبلہ دا ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام قبلہ خدا نو دا لس میاشتی یا نہم میاشتی یا ولس میاشتی شپارس میاشتی ارسم رچیوی یو زل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا داگا مسجد زل قبلتین چی ورطنن سباوی مدینہ منورکی چی دا جماعت نو دغل تا یو صحابی دے داگا نم دے بشر بشر ابن برا ابن معرور رضی اللہ تعالیٰ عنہ دسر دا نبی علیہ السلام دعوت نو مرگری والا دعوت کرے انو تبا نو ال تاکی بیا دا ماسپخین دا منزو ٹیم را رہے نو دغا زی کہ دغا جماعت مسجد زل قبلتین چی وطوئی پا دی مسجد زل قبلتین کی نبی علیہ السلام دا ماسپخین منز کاو ماسپخین منز او دو رکات اکڑیو او دو رکات پاتیو او چی درم رکات مانے ادرے دنو فورا جبریل علیہ السلام را گئی چی فولی وجہک شطر المسجد الحرام نو بیا نبی علیہ السلام راو گرزے دو کارا خبر دا چی رسطو زنانموی او بیا ناری نمو نو امام علتا والارده نبی علیہ السلام آغلتا والارده بیا پسی سڑی والارده بیا پسی خزی والارده نو نبی علیہ السلام را گیا دیکھوا ادرے دو او دا سڑی پا دیجے کہ و خزی بیا دا آگے نا آغا طرف تا شوی نو دا پا منزه کی دن ندا حرکت وشو خدا دا منزه دا اصلاح دا پارا وشو نو دے بانی منز نفاسی دی منز فاسد نشو لیکن دا خدا اللہ تعالی دا وینا مطابق شو منز پا آگا حرکت فاسی دی کہ جتی پا خپل خوخ کی دا خدا اللہ تعالی پا وینا تاو کو نو دا نو دا التوش بیا مسجد نبوی کی دوی منز چی دے دا مازیگر ہو نو اغا مازیگر بیا مکمل منز بیت اللہ کعبی طرف توش بیچ نبی علیہ السلام واپس را گئے بعد جماعتوں کی لا معلومات نو لکا مثلا مسجد قبا کی قبا چی دے دا مسجد نبوی نا دکا دے
کعبه طرف ته لګ یو سو سو وخت مخکې چې لاړ شي نو هغه ځای کې قبا جومات دی نو هلته کې بیا خلک د سهار په مانځه کې ولاړو او بیت المقدس ته مخ کړی و نو بیا چا ورته وویل چې موږ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره مونځ وکړو او پیغمبر علیه السلام خو قبله بدله شوې ده کعبې طرف ته نو هغې بیا د سهار په مانځه کې دې طرف ته مخ کړی نو دا به هر حال هغې نه بیا یو بله مسله پیدا شوه چې خبر واحد چې دی د هغې باندې یقین پیدا کیږي که نه پیدا کیږي خو دا داسې خبر واحد و چې دی کې قرائن موجود ده مخکې نه داسې پته لګېده چې قبله به بدلېږي نو بیا بیا پکې دا مسله هم پیدا شوه چې د مانځه نه به هر سړی سړي ته آواز وکړي نو هغه به مني که نه به مني دا اوږدې مسلې پکې پیدا شوې خو دا بیا د فقه مسلې دي نو دا بیا په فقه کې ګور دلته خو صرف دا دلته ردې خبرې ته چې دا کعبه کله بدله شي نو خلک به اعتراض کوي هغه به بیوقوفان په ښکاره به شکل د فقهاوي او نمونه به هم ځان ته د فقهاووي خو یې به په حقیقت کې سفها وزن ایسے برابر دے وزن بے دفو کہاں پشانتی ورنہ نور بئی بے وقفان ذکر اللہ تعالیٰ پہ خبر اب اعتراض کی چاہے اللہ تعالیٰ پہ خبر سو کے اعتراض کی نو دا اخیار نشی کیے دے دا پوہ نشی کیے دے پویا دیتا نہ وہی چھ پویا بد اللہ تعالیٰ دا خبر خلاف استعمال ہے پویا دیتا وہی چھ پویا بد اللہ تعالیٰ پہ خبر مانے دا پوی دو دا پارا دا عمل دا پارا باقل استعمال ہے دا پویا دے نو دی دا پارے دا نو داغی جوابو نے اکڑو چھ قل للہ المشرق والمغرب دی بوی دا ولی ورا بیت المقدس پریخه ودا بل قبله اختیار کړه دی ولی اختیار کړه نو دا ځکه اختیار کړه د الله تعالی بنده او الله تعالی او توی دې طرف ته مخ مد الله تعالی پیغمبر دی ستاره فخ مطابق نه دی ژوند دی ستاره فخ مطابق عزت ولا تانه دی ور کړه دا مقام او پیغمبري ولا تانه دی ور کړه ولا الله تعالی ور کړه دا الله تعالی بنده دی چا او ته سوی هغه بکی او کته د الله تعالی بنده جوړېدل غواړي دا پیغمبر سکه هغه کار کوا او کنه خپل خبره کینو ته د الله تعالی بندگی بیان کی او ساده خبر قل لله المشرق والمغرب دا سيقول السفهاء يقنا وايب بي وقفان من الناس دي انساناننا ما والله من قبلتهم التي كانوا عليها سشوار والدا مسلمانان دخبل اغ قبلين شدي باغي تو مخكو بيورتا دا سم چلس چلو وسا پوري بيدي قبلي تمخكو ألا كدا قبل سيوا كسي نوا كدا سي نوا ندا وسا پوري وتولي مخكو كدا سي دنا وستي ولي مخوالا وإذا سيم وبخبل وخكي او اوس هغه هم صحیح ده په خپل وخت کې څومره پورې چې د الله تعالی وینا وه نو دغه ټیک وو او د دې نه بعد دا بله ټیک ده صحیح او خطا په کعبه کې او په قبله کې نه وي صحیح او خطا د الله تعالی په وینا کې چې الله تعالی وایي دیخوا مخ کنه دغه ټیک او چې وایي دیخوا مخ کنه دا ټیک او چې د ورځې ته لز له حکم را بدلی نو دغه ټیک چې کله وایي مشرق ته وایي چې داسې حکم یې کړی چې په یو رکعت کې مشرق ته مخ کوي په بل کې مغرب ته مخ کوي په بل کې شمال ته مخ کوي په بل کې جنوب ته مخ کوي نو کومه یو ټیک وو وای سلور والا بٹی ولی بس خبر ہے اللہ تعالیٰ پہ حکم کیا خو خلق دا نہ پی جن دلی خلق کلا پہ یو جے طرفوں کی گرجے او کلا پہ خبر وای خبر اصل کہ دغه یو خبر ده چې الله خبره ٹھیک حق دغه لري چې الله سو قل لله المشرق والمغرب ورتو يد الله تعالی ده پر ده مشرق او مغرب هل کې دلته غوړې نه مشرق ته وای مخکې ولا نه مغرب ته هو مطلب طرفونه دي کنه طرفونو نه تعبیر په مشرق مغرب سره کی وختي مې ته خبر او دلته خود شمال نه جنوب ته راو ګرځید یهدی من یشاء الی صراط مستقیم الله تعالی هدایت کوي هغه چاته چې دا غیر اراده شي طرف ته سمې لارې ته نو تاسو ته ور دا سم کعبه او خود نه او وکذالک جعلناکم امه وسطا بیا ډیر مضمون جدا دی واخر دعوانا الحمدلله.